ستړم بشي وخت په بخیر غن کتن کو شخال دتا هر کله په خیر علي وای امید لرم تاسو ټول په بشي تر خی او د محل بغوګي شمال ریډیو ته کوم زین کوم تاسو ور ټول ته هر کله په خیر علي وایو د چینی جبه پروگرام دی او په چینی جبه پروگرام کې تیر چې کوم پروگرامونه هغه کې مونږه د فروټس نمونه ویلو کوم چې میوی دی داغو نمونه مونږه ویلو او بلرو دغه نه عام تاسو د کړه کړی نننی پروگرام کې عام مونږه ام دغه ټاپک راوړل دی کوم میوی دی زمونږه په علاقو کې هغه مونږه خرو مونږینو چې کوم مشهوري میوی دی نو هغه نمونه به نن هم مونږه ویل دی وکابلری سیشن دی چې مونږه وکابلری زده کړو نو بیا به مونږ سنټینسز جوړولی شو جملې بیا مونږه جوړولی شو خو که مونږ ته وکیبلریز نه یا زموږ سره الفاظ نه نو بیا مونږه ډیر په مشکله به بیا جملې جوړو لکه مونږه مثال په تور باندې زه مڼه پرته را خو د هغې نوم ماته نه دی یاد نو په چینیز کې به بیا څنګه دغه جمله به پیسه جوړومه که نه نو چې تاته یاد دي دا پینګو دی دې ته مڼه وایي نو بیا په هغه باندې په اسانۍ سره جملې جوړېدای شي نن پروګرام کې به هم تاسو ته زه د فروټسو نمونه ویمه کوم چې فل ورته وایي نو راځم خپل پروګرام طرف ته او دا مهال تاسو مونږ په فیسبوک باندې په یوټیوب باندې لایو کتلی شئ شمال ریډیو به سرچ کړئ په فیسبوک باندې هم او په ریډیو باندې هم په فیسبوک باندې او په یوټیوب دواړو باندې مونږ به درته لایو ښکارو که څوک په ریډیو باندې اوري نو دا پروګرام ریکارډ کوئ هم ځان سره او کاپی او قلم چمتو کوي ځان سره د ټکی لیکي هم چې زه څنګه پروناونس کوم پروناونسیشن زما څنګه دی هغه شانته ځان سره لیکي نو راځم جی او د پروګرام په اړه خبرې اولنی زمونږ سره ټکی دی اپریکوټ کوم ته چې مونږه خوبانه وایو خوبانه ته په چینی دی باقی تیر سال ټکی دی شینګ شینګ لکه کوڅو پر ریډیو باندې او ریکنه ځان سره لیکي نو شین نون او گاب خودی دیتا یو زیر دی شینگ لکه شین دی بیوتا زیر دی او بیا نون دی بیا گاب دی شینگ شینگ نو خوبانی تا ایپ ریکورد تا بچینی جبا کی شینگ وی لکی گی شینگ بیا دی زمونگ سرا گواوا کمتا چی امرود وی لکی گی او دیر زیاد استعمالی گی هم نو دیتا په چینی جبه کې پان شیر لیو پان شیر لیو لکه فانګ تاسو لیکي ځان سره څوک په ریډیو باندې مونږ اورې نو پی الفا په دې باندې زبر دی او بیا نو پان پی الفا چې دې باندې تاسو زبر کینو پا شو ټیک شو کنه پان او شیر شین او بیا ته زیر دی دی ریته شیر لیو لام ی او بیا وو پان شیر لیو دا امرود شو بیا دې زمونږ سره میلن کوم ته چې خربوز مونږ وایو خربوزې تعلق ډېر زیات آسان ټکی در لپاره استعمالېږي کوا کوا کو څوک ځان سره لیکي کنه کاف واو او الف خو په دې کاف باندې پیش وکړي کوا پیش لکه دا زه تاسو ته کوم چې د اردو ټکی ویم کنه لکه کوا کاف واو الف او بیا پرې کاپ باندې زوم پیش دی نو دا صرف او صرف تاسو لپاره زه دې ویم چې هغه پروناونسیشن به داسې کوئ لکه کیدای شي په دې کې ما یو ټکی سیوا لیکلی خو دا صرف تاسو د پروناونسیشن د ټیک کولو لپاره زه صرف تاسو ته ویم چې کوا کله تاسو پروناونس کوئ نو په داسې طریقه به پروناونس کوئ لکه تاسو ولیکي چې کاف په دې باندې پیش بیا وو الف کوا نو د دې لپاره تاسو ته زه ویم نور کیدای شي په دې کې کمې زیاته یي خو پروناونسیشن چې زه څنګه کوم نو دغسې یادوي پروناونسیشن به صحیح بیا د زمونږ سره فلم کوم ته چې الو بخار مونږ وایو نو الو بخار د پاره ډېر زیات آسان ټکی استعمالېږي لی س لی س لی س لام او ی صحیح ده کنه غونډه ی او زیر به ورته وکړي لی بشي صحیح ده کنه بیا زی ده او بیا په هغه باندې زبر وکړو عین لی س ها بیا زمونږ سره
بل ټکې دې مالبوري کوم چې شهتوت ته منګه والی وایو شهتوت نو ډېر پرم ډېر ځت آسان ټکې بچنی جمع کې استعمالږي سانګ سانګ لکه لمو یو سانګ دې کنه اس او ان جی دې هغه اس او ان جی باندې راځي سانګ سندر ته چې کوم وایي دا اس اے ان جی تاسو لیکلی شئ سانګ لکه سین دې دې باندې زبر دی بیا الف دی سا صحیح ده نون دی او گاب دی سانگ او هغه دی سونگ اس او دی صحیح ده او دا اس اے تاسو ځان سره لیکلی شئ د پرونانسیشن د ټیک کولو لپاره د صرف تاسو لیکئ نور خو تاسو ته په دغه باندې ښکاري په سکرین باندې صحیح ده که نه په چاینا کې څنګه لیکلی کیږي په اردو کې د ټولو کې تاسو ته لیکلی کیږي بیا دې زموږ سره شوګر کین گنا کوم ته چې موږ گنې هم وایو د دې لپاره په چینی ژبه کې استعمالیږي خان چ کان چ کاف عین الف نون کان چ چې باندې زبر او عین نو کان چ لکه دې کې کاف کې بیا عین هم دی که نه پرونانسیشن تاسو به دغه شان ته ټیکولی شئ بیا دې زموږ سره ډیټ یو ډیټ دی که نه کوم ته چې تاریخ ویلی کیږي یو ډیټ دی کجور ته ویلی کیږي کجوره نو کجور دپاره په چینی ژبه کې استعمالیږي یہ زاو یہ زاو یہ لکه موږ هغه یا یخته دوه ټکی که نه یا ٹھیک شولا او زاو زی پر باندې به زبر وکړي بیا الف او وو یی زاو یی زاو نو دا د کجور دپاره استعمالیږي خجی د چینی ژبې پروګرام هم واورېدو او امید لرم چې ډیره زده کړه به مو دی کلي دا سیشن دا زموږ سره ویکیبلری سیشن وو او بیا به موږ کوشش کوو چې په دې ویکیبلری په دې الفاظو باندې موږ څه وکړو جملے پہ بھی آپ منگا جوڑ کو کوشش بتا کو فروٹس منگا ٹاپک نن فروٹس پھل میوے او بیا دا میو نمونو تیر پروگرام کے منگا نہ میو نمونہ ویلی او نرنی پروگرام کے منگا ہم دا میو نمونہ ویل امید لرم چې ډېر زده کړه به مو تی کلی د یو بل پروگرام پورې د چینی ژبې پروگرام پورې ښه خالد ته ورکړئ اجازت ښه شپه ښه ورځ د الله په امان زچیان